Bismillahirrahmanirrahim. Last lecture ke manga discussion kade pa NTFS permission bandi, and then lecture ke zo manga inshallah discussion ko pa inheritance bandi. Inheritance page and isse tevele shi exactly virasat ta. اوس د وراثت د نتورکینګ سره تعلق دی خو د دې تعلق شته دی دغه ګورډیا دلته اصلي کې ما سره دا یو ډرایو دی څه دی دا ما ډرایو دی سی ډرایو دی ډی ډرایو دی ای ډرایو دی کله چې زه په دې سی یا ډی ډرایو باندې دلته زه پرمیشن ولګوم پرمیشن زه ولګوم دا پرمیشن اتوماتیکلی لاندې چې څومره ما سره فولډر اینډ فایلز دي په دې ټولو باندې اپلای کیږي صحیح شو. Let's say that my user the اختیار ورکړلو الیتا ما اختیار ورکړلو چې دا د مودفیکیشن کول شي یا ریډ کول شي یا هر څه کول شي ما په ډرایو باندې پالیسی ولګوله خو دا اتوماتیکلی څه چل کیږي دا په دې باندې اپلای کیږي په دې باندې اپلای کیږي په دې باندې اپلای کیږي ما سب په دې ډرایو کې یو بل سوري یو بدلته ما یو فولډر دی الیتا دلته په مین ډرایو باندې ما پرمیشن ورکړی دی رائټ رائټ مطلب دا چې دا څه چل کول شي مکمل اختیارات دی کول شي خو زه دلته غواړم چې مکمل د یوزر نه د اختیارات والم خو دا زه نشم کولی ځکه دا پرمیشن دا د بره نه راغلی دی بره نه انهریټ شوي دي خو دې لپاره به موږ څه چل کوو که غواړم چې دا انهریټنس موږ سټاپ کو څه چل به کوو دلته به موږ انهریټنس سټاپ کوو انهریټنس به موږ سټاپ کو هغې نه بعد بیا موږ راتللی شو دلته خپل مطابق انهریټنس اپلای کولی شو دلته خپل پرمیشن دلته خپل پرمیشن او دلته خپل پرمیشن دا بیسیکل موږ سره مین کار دی د انهریټنس څه مسله خو نشته دی اگزیکټلی بالکل فولډر څه بیا د ډرایو نه ما اختیارات واغستل لاندې به په فولډر باندې خپل اختیارات وي او په ډرایو باندې به خپل اختیارات وي ښه راځو دلته زه لږ ګورم چې ما سره یوزر شته دی که نه شته دی سوري دا لوگ یوزر لوگ چیک کوم دا یو یوزر دی دا لکه غم دی دا ډبل ای او ټریپل ای چې وي دا اکثر په دې کې کنفیوز کیږم دا اکثر ما کله دا زه ریموف کوم تاسو هم کله کوشش کوئ چې مطلب یو یوزر کریټ کوئ ښه مینینګفول نوم ورکوئ ورته یوزرز ما سره کریټ شو ښه دی خو ګورئ لیټس سي دا ما سره یو ډرایو دی دا ایف ډرایو دی په دې ایف ډرایو باندې دلته ما یو فولډر کریټ کړلو ټیسټ ډیټا په نوم باندې او په دې کې ما یو فایل کریټ کړو یو بل فولډر فایل ما کریټ کړلو سیو مې کړلو اوس موږ څه چل کوو راځو زه دلته په دې باندې یوزر ته لږ اختیارات ورکوم پراپرټي ته موږ راغلو سیکیورټي ته زه راغلم دی خو لږ وګوره دلته مطلب زه څه چل کوم یو یوزر ته زه لږ اختیارات ورکوم ایډیټ ته زه راغلم دلته زه یو یوزر ایډ کوم ما یو یوزر ایډ کړلو علي صحیح شو چک سم مې کړلو علي ما سره شته دی دا ما اوکې کړلو علي ته زه څه چل کوم زه ورته یوازې ریډ اختیارات ورکوم دا فایل م ورنه ما واغوستلو دا پرمیشن ورنه ما واغوستل ما یوازې کم اختیارات ورکړل ریډ څه شو اپلای مې کړلو اوکې مې کړلو خدي دې خو ګور دل د اصلي کې ما یو بل ډرایو کریئیټ کړل زه غواړم چې په دې ډرایو باندې زه پرمیشن ولګوم ماته یو فولډر پکار دی په دې کې ماته لګ فایلز پکار دي چې زه پرمیشن باندې ولګوم تمام کلوز کړم اوس مونږ څه چل کوو که زه دلته لږ راشم په دې باندې مونږ فولډ څه لګو پرمیشن لګو که زه پراپرټي ته راشم سیکیورټي ته راشم سیکیورټي نه بعد تاسو دلته وګورئ اختیارات مونږ هر چا ته ورکړی دي ایډمنسټریټر دی سیسټم دی سیسټم خپل کمپیوټر والا دی کریټر اون دی دې سه مکمل فل اختیارات وي زه یو یوزر ته اختیارات ورکوم څه کوم یو یوزر ته اختیارات ورکوم که مخکې دې یوزر ته اختیارات څنګه ورکوو ایډیټ ته به تاسو راشئ ایډ ته به تاسو راشئ یو یوزر ایډ کوئ علي ما ایډ کړلو چیک نیم کا اوکې کا دلته تاسو اختیارات ورکوئ زه فعلحال لازم کوم څه اختیارات ورکوم یوازې ریډ اختیارات ورکوم چې یوازې د ریډینګ کولی شي اپلای اوکې اوکې صحیح شو اوس موږ څه چل کوو زه علي لږ لاګین کوم څه چل کوم علي لږ لاګین کوم علي به په دې کې څه چل کولی شي یوازې به ریډینګ کولی شي نور به هېڅ څه هم نشي کولی آی تھنک دا به کلیر دي علي لاګین کوم که پوه شولې چې کوم باندې نه پوهېږي بیا ښه ماته وایه که زه اوس واپس دلته راشم په دې فولډر باندې یو خبر تاسو یاد وساتئ موږ چې کوم د انټیفیس پرمیشن هغه یوازې په فولډر باندې لګولی شو ښه که فایل باندې زه رایټ کلیک کوم فایل باندې تاسو ایون دې ځای نه تاسو سیکیورټي ورکولی شئ نه نه او فایل باندې تاسو لګولی شئ خو ښه خبره دی چې دا تاسو په څه باندې ولګوئ په فولډر باندې یا په ډرایو باندې تاسو ولګوئ دې ځای تاسو ورکولی شئ ښه اوس زه راځم دلته مطلب یو فولډر دی زه غواړم چې علي دې ځای نه مکمل ریموو کوم څه چل وکړم علي دې ځای نه ریموو کوم که زه راشم دلته پراپرټي ته سیکیورټي ته زه راشم ایډیټ ته زه راشم صحیح شو دا یو یوزر دی زه غواړم چې زه دا دې ځای نه ریموو کوم ریموو شو ماشاءالله و د کېږه مه که نه دا لږ پړاو کې څه لیکلی دي دا لږ پړاو کې څه لیکلی دي exactly که زه مطلب د پیرنټ نه به اول زه انهریټنس بندوم هغې نه بعد دا موږ سره ریموو کېږي صحیح شو ښه اوس انهریټنس به موږ څنګه بندو دوه طریقې دي او که زه دلته علي ته لږ راشم د علي اډمیشن زه لږ وګورم دلته علي د کم کم پرمیشن میلاو دي ریډ پرمیشن میلاو دی دا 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 پرمیشن ورته میلاو دی ښه که لیټس یې موږ انهریټنس بندو څه چل به کوو پراپرټي سیکیورټي چینج پرمیشن څه لیکلی دي خو دلته مطلب که موږ ریپلیس آل چیټ پرمیشن کو دا به موږ سره پرمیشن ایډیټ کېږي پرمیشن به موږ د فولډر نه ریموو کوو ښه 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 ګوډ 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 ښه دی خو ګوډ یم که لیټس یې مطلب موږ انهریټنس بندو انهریټنس به موږ څنګه بندو انهریټنس همیشه لپاره دا موږ سره په فولډر باندې په چارټ باندې بلاک کېږي یو خبر یاد وساته دا موږ سره څه دی دا موږ سره ډرایو دی ډرایو به همیشه لپاره موږ سره پیرنټ وي دا به پیرنټ وي او په دې کې د نن نه دا چایلډ دی که زه دلته یو بل فولډر کریټ کړم دا د بل چایلډ دی دې باندې انهریټنس موږ بلاک کوو انهریټنس بلاک کولو لپاره به تاسو څه چل وکړئ رایټ کلیک فولډر باندې پراپرټي ته به تاسو راشئ پراپرټي نه بعد به سیکیورټي ته تاسو راشئ سیکیورټي نه بعد ایډوانس باندې به تاسو کلیک کوئ صحیح شو ایډوانس نه بعد چینج پرمیشن دا لږ پړاو کې څه لیکلی دي انکلوډ انهریټیبل پرمیشن فرام دس آبجیکټس پیرنټ دې نه به سمپل تاسو چیک اخوا کوئ صحیح ده کله چې دې سره موږ چیک اپ وکړو دلته موږ ته دوه اپشن راځي سو اپشن دوه اپشن یو موږ ته ویل شي کنورټ او یو موږ ته ویل شي ریموف کنورټ ریموف څه مطلب دی که زه دا ریموف کوم دا چې څومره پرمیشن دا راغلی دي دا چې کم انهریټ شوی دي هغه ټول به ختم شي او که زه ایډ باندې کلیک کوم هغه چې کم انهریټ شوی دي هغه به پاتې شي خو باقي نوي بند موږ سره نه انهریټ کیږي انهریټنس به بند شي خو چې کم په وراثت کې ملو شي هغه به موجود وي تاسو دا مکمل هر څه ختمولی هم شئ او دا تاسو ایډ کولی هم شئ که لیټ سئ زه دا مکمل ریموف کوم دا موږ دوباره ریموف کولی شو فلحال زه ریموف کوم صحیح شو ما ریموف کړلو هر څه مې ختم کړله خو واپس دې ځنه تاسو یو یوزر ایډ کوئ مطلب تاسو دلته یو یوزر ایډ کولی شئ لیټ سئ علي ما ایډ کړلو کلیر شولو څنګه کلیر شولو علي یوزر ایډ ما نه کړلو که نه دلته دې ځنه تاسو اختیارات هم ورکولی شئ څومره اختیارات تاسو ورکوئ دې باندې به انشاءالله ډسکشن کوو دا اوس وګوره علي خو ایډ شولو خو څه لیکلی دي not inherited مطلب دا انهریټ شوی نه دی دا اوس څه چل وکړه دا تاسو اپلای کوئ او دا تاسو څه چل کوئ اوکې کوئ او دا تاسو دې ځنه اوکې کوئ اوس موږ څه چل دی دا انهریټنس ما څه چل کړلو ما مکمل بند کړلو اوس که زه په فولډر باندې دلته څه پالیسي اپلای کوم هغه به اتومېټیکلي په دې فولډر باندې نه اپلای کیږي پوینټ کلیر دی او الته که تاسو مطلب نه که تاسو هغه ایډ کوئ خو انهریټنس به بند شي خو هغه چې کوم پالیسیان امپلیمنټ شوي دي په دې فولډر باندې هغه به بیا موجود وي ښه اوس که لیټ سئ مطلب موږ انهریټنس چیک کوو تاسو به څنګه کوئ تاسو انهریټنس که چیک کوئ څه چل به کوئ دلته یو فولډر کریټ کوئ فولډر ما کریټ کړو پراپرټي ته راشئ سیکیورټي ته صحیح شو دا ایډیټ کوي مطلب دلته تاسو هر څه یو یوزر هر څه تاسو دې ځنه ایډ کولی شئ اگزیکټلي بالکل څه مسله خو نشته دی انشاءالله ښه اوس که لیټ سئ موږ غواړو که زه دې باندې رایټ کلیک کوم دې باندې انهریټنس شته نشته دی نشته دی که نه ته هلو پوهېږئ زه غواړم او که دلته راشم دلته ما سره څومره ACE دي زیات دي که نه زه غواړم چې دا دې اتومېټیکلي دی خو وګوره د فولډر باندې که زه دلته راشم د ډرایو باندې سیکیورټي ته راشم دلته وګوره موږ سره دومره زیات پرمیشن دي په دې ډرایو باندې ما دومره پرمیشن دا خبر زه دوباره ریکارډ کوم دی خو وګوره ډیر که زه په دې فولډر باندې رایټ کلیک کوم پراپرټي ته راشم سیکیورټي ته راشم دلته وګوره دا موږ سره ټول ACEs دي ایوري ون ګروپ دی دا ټول موږ سره په دې ډرایو باندې دومره پرمیشن ما اپلای کړی دي که زه واپس راشم دلته دې فولډر ته دې باندې رایټ کلیک کوم پراپرټي ته راشم سیکیورټي ته راشم ما سره دوه ګروپس دي که زه یو نوی فولډر کریټ کوم دې باندې رایټ کلیک کوم پراپرټي ته راشم سیکیورټي ته راشم دلته ټول اپلای شوي دي اوس په دې ډرایو باندې انهریټنس بلاک شوي دي زه غواړم ایډمنسټریټر موږ پرون لیکچر کې ډسکشن کړو چې هغه سیستم یا هغې سه مکمل اختیارات وي ایډمنسټریټر غواړي چې دا پرمیشن دې باندې انفورس کړي د زور دې ورباندې اپلای کړي پوه شو ورباندې اوس څه چل به وکړي سمپل سیکیورټي ته به تاسو راشئ دې ته به چیک ولګوئ سمپل صحیح شو ریپلیس آل چایلډ آبجیکټ پرمیشن ویت انهریټیبل پرمیشن فار دیس آبجیکټ دې ته به سمپل تاسو چیک ولګوئ اوکې که زه اوس واپس دلته راشم دا یو فایلو پراپرټي سیکیورټي واپس هر څه راغلي دي که نه دي راغلي طول الغد سيشو داوس ختمه ولاش اما داوس نختميكس سما سلاخو نشتالي بوينت كلير شلو گوڈ خو اس مکمل دا اصلي کې ایڈمنستریټر خپل پاور استعمال کړلو که زه په دې ډرایو باندې راشم دې ډرایو باندې دلته ما سلیک دې ډرایو ته که زه لږ راشم سیکیورټي ته راشم ایډوانس ته لږ راشم چینج پرمیشن ته راشم دا ما سره انچیک دی مطلب اوس یوزر سره دا اختیارات شته دی سوري زه دا کار لږ اټینډ کوم اخه جی که مونږ دې خو ګورو او سمبل که زه دې ته چیک ولګوم مکمل په ډرایو باندې چې کوم پرمیشن دی هغه به اټومیټیکلي انهریټ کېږي خو چا ته به دا اختیار نه وي چې هغه انهریټنس بلاک کړي البته که دې ته مونږ چیک ونه لګو خو بیا چا ته دا اختیار شته دی چې هغه مونږ سره څه چلو کړي هغه څه چلو کړي سوري هغه مطلب خپل دا بلاک کړي انهریټنس بلاک کړي پوینټ کلیر دی څه مسله خو به نه انشاءالله ګوډ خا وستر زومنګ سره بل یو وړو کې شانتي پوینټ پاتې پورون لیکچر کې سکیورټي تر زو ایڈوانس تر زو ایڈوانس ته بعد اډیټینګ باندې موږ ډسکشن کړو اونر باندې موږ ډسکشن کړو چې واز ایڈمنستریټر موږ زو په افیکټیو پرمیشن باندې ډسکشن کوو افیکټیو پرمیشن څه ته ویل شي ما سره یو یوزر دی بلکې یو یوزر دی یو علي دی دا والا علي یوزر دی دا ما سره په ایچ آر ګروپ کې دی ما یو ګروپ کریټ کړی دی ایچ آر بل یو یوزر دی ما سره همدا علي یوزر دی دا ما ایډ کړی دی په کوم ګروپ کې په سیلز ګروپ کې لیټس دا ما ایډ کړی دی اوس ایچ آر ته ما کوم اختیارات ورکړي دي لیټس دې ته ما ریډ اختیارات ورکړي دي او سیلز ته ما رایټ اختیارات ورکړي دي اوس علي ته به کوم اختیارات میلاویږي نو ولې دلته چې کوم دا ګروپس دی د دې به څه چل کیږي دا دواړه یو سټوډنټ دی یو دی په دې ګروپ کې هم دی او په دې ګروپ کې هم دی نه نه سوري دوباره راغلم خو ګوره دلته کنفیوز شو کنه ما یو یوزر کریټ کړلو علي نت یوزر علي /8 او ما سره دو ګروپ دي سو ګروپ دي مطلب زه د ګروپ خبره کوم نت لوکل ګروپ ایچ آر یو ما ایچ آر ګروپ کریټ کړلو او بل یو ګروپ ما کریټ کړلو سیلز ایچ آر ته ما څه چل ورکړلو دې ته ما پرمیشن ورکړی دی ریډ او دې ته پرمیشن ما ورکړی دی رایټ اوس علي د دې ګروپ ممبر هم دی دا راته ووایه چې علي ته به کوم پرمیشن میلاویږي نو دا څنګه یو سیستم دی په یو سیستم کې ریډ او رایټ علي لاګین شلو په سیستم باندې صحیح شو نو د دې پرمیشن به میلاویږي او که د دې پرمیشن به میلاویږي نه نه علي خو ښه دلته ما سره سویچ دی صحیح شو سویچ کمپیوټر دی په دې کمپیوټر باندې علي لاګین شلو دلته ایچ آر ګروپ هم دی او سیل ګروپ هم دی اوس به څه چل کېږي بلکل او ښه زه راځم یو دو ګروپس کریټ کوم Jebani poišli, ima dvo grupa create HR sales. Pa dvor. Vozda zame di dvor to zelo gledamo ihtijarat varkoma. Dvor, delta usu. HR ali member de, sales member de, se išu goč. जब वापस आज़मा डेट ड्राइव तलग आज़मा तब बोल लग फॉर्मेट कमा एनटीएफएस फॉर्मेट का ओके डेट ड्राइव बने से लग इख्तियारात और कोमा प्रॉपर्टी सिक्योरिटी सही शो दल द सोगेट कोमा द यूज़र द फ़ाइल हैडिलेट कोमा द यूज़र दामा रिमूव कर लो, दामा रिमूव कर लो। एड में कर लो, कम ग्रुप में एड कर लो, एचआर। एचआर मां एड कर लो, खुदे तमाम से इख्तियारात वर्क लल। हाँ, बेटा फिलहाल मां रीड वर्क कर लो, सही शो। बाकी कार्डिनेश का रिवाज मां रीड वर्क कर लो, ओके में कर लो। बाकी में डिनाइ कर लो। वापस लाजमा एड टा सेल्स दे एड में कर लो सेल्स अलग इख्तियारात और कम दे तो सी इख्तियारात और कम आगे तरीडू बस दे तब राइट वर्ड तो हम वर्क कमा सही शू ब्रेड्स बोर्ड तो हम वर्क कमा अप्लाई में कर लो ओके में कर लो लग याद साता दा ओके में कर लो द टेस्टिंग द पारा जरा जमा दे दौड़ ग्रुपों ने कि ओबल यूज़र हम जेट को मचमंग तब पता हो लगेगी अमीन ये यूज़र्स दे ज़्यादा एट कोमा पर कम ग्रुप की मेंबर ऑफ़ एट तराशे एचआर दारे एचआर ग्रुप शुरू ओबल यूज़र दे खान दादी मेंबर ऑफ़ एट के सेल्स अप्लाई में कर लो ओके में कर लो कैंसल जल्द आज़मा स्विच यूज़र कोमा ये यूज़र जल्द आगे कोमा गोरा मचे सकेगी अमीन लागे कोमा दादे एचआरू एचआर तमाक कम इख्तियारात वर करें एचआर ता रीडू थोड़ा तो लेकिन की मंगा डिस्कशन को पर इफेक्टिव परमिशन बानी इफेक्टिव परमिशन से तो वेलेशी यो यूज़र सरा सॉरी खासा उधर द स्क्रीन लॉगिन कीगी हाँ इफेक्टिव परमिशन दी तवेले शिमंग से यो यूज़र दे आगे दी मुख्तलिफ़ ग्रुप एड आ मेंबर दे खुद टूल इख्तियारत बदी तक कम मिलावी की दी तक सिंपल इफेक्टिव परमिशन वेलेश मुस्करी डिस्प्ले रजी यो मत वज़ बिल्कुल जब बुल यूज़र बंदे लगे नहीं माँ असली कि वज़ दास टॉप का वाले हमने शम ऐने हो ख़ैर देखो गोरा जब फिलहाल पर अली बंदे लगे नहीं शुमा फिर यूज़र बंदे अजिकम दमारीट परमिशन मातम रख जब ख़बर हो को मसली किसी रिकॉर्डिंग वज़ तो शम स्टॉप का वाले जब जब बुल यूज़र लगे नहीं शुवे माँ दावा ज़्यादा ما چې کوم یوزر ته د ریډ پرمیشن ورکړی هغه یوزر ما اوس لاګین کړلو خو هغه که غواړي چې یو فایل کریټ کړي یا ډیلیټ کړي هېڅ هم نشي کولی بالکل پرمیشن ورته نشته دی صحیح ده نخیر زه به خپل اوس زه ځم موږ یو بل یوزر لاګین کړو چې هغې ته ما د رایټ پرمیشن ورکړی وي هغه دا فالو کولی شي رایټ اوس علي ته کم پرمیشن میلاو دی مکمل په د انټرفیس په د فولډر باندې دا زه چک کومه हाँ डिस्प्ले रजी उस کزه واپس راشم مطلب په دې ډرایو باندې علي ته کم پرمیشن ملاو دي څه چل به وکړو رایټ کلیک پراپرټي پراپرټي ته به راشو سکیورټي ته به راشو ایډوانس باندې به کلیک کوي چینج پرمیشن باندې به کلیک کوي ایډ باندې به کلیک کوي سوري ایډټ باندې به کلیک کوي او دلته کم یوزر دی یوزر انتخاب کوي تاسو सॉरी डबल शो इफेक्टिव परमिशन बाने दा क्लिक कैसे शो दलते यूजर इंतखाब के इफेक्टिव परमिशन ता तासो राशि और यूजर इंतखाब के कम यूजर दे अली चेक नेम कई ओके कई अली तो उस पर दे नेटवर्क बांधी दा टूल इख्तियारात मिलाऊ थी क्लियर शुरू कदास यो बुल यूजर वर्क अवई लेट्स इज अ دیتا با دی ایچ آر و دی دوارو با کمباین کی دوارو با تا دیتا ورکی مطلب که رید خو آلیدی بکوی رید با ورتوی دی با رید با تا اپلای کی گی ایگزیکلی بلکل یو منډل ته زه لږ چک کوم څه مسله شوه دلته وګوره موږ سره چې کوم ایډمنسټریټر دی ایډمنسټریټر ته مکمل دا اختیارات میلاوي صحیح ده تاسو دې ځن یو یوزر انتخابوئ چې هر یو یوزر تاسو انتخابولی شئ ओके कई عثمان सा बिल्कुल اختیارات نشته دی ډبل ای دی دلته موږ لږه غلطي کړې که هر څه غلطي م کړې خو لږه غلطي ما نه شوې ده علي ته پکار دي چې رایټ پرمیشن میلاو شوی وي ځکه علي موږ د دواړو ګروپونو ممبر کړو که دلته ایون تاسو دلته ګروپ هم انتخابولی شئ زه راځم ایچ آر ګروپ ته سیلز ګروپ ته زه ځم چې سیلز ګروپ ته ما کم پرمیشن ورکړی صحیح ده دې خو وګوره سیلز ګروپ ته مکمل انفارمیشن شته دی ریډ رایټ ډي که زه دلته ایچ آر انتخاب کړم ایچ آر سره یوازې ریډ رایټ ډي زه لږ چیک کوم چې آیا علي ما د سیلز ممبر جوړ کړی دی که نه دی دا زه لږ لږ چیک به یې کړو علي دواړو کو دا دواړه به څه چلو شي افیکټیو پرمیشن دې ته ویلی شي چې دواړو دا دواړه به یو منټ سوري سوري موږ دلته غلطي کړې ده که نه په ایچ آر باندې دا رایټ مکمل ډینای کړی دی که نه دلته وګوره دا په کار نه ده چې موږ ډینای کړو نو تا به راته ویلې که نه دا نه دي ډینای کول په کار دا داسې وي ګوره دلته دوه خبرې یاد وساته ای سی ایل په ایکسس لیست کې به تاسو ای سی ایل ویلې وي یو موږ سره الاو دی یو ډینای دی صحیح شو که لیټ سې ما یو چا ته علي ته یو یوزر دی هغې ته ما یو څه ډینای کړلو بس دا بیا پرمننټ ډینای شولو صحیح ده او که زه دا ډینای نه کړم پرمننټ ډینای نه کړم علي یو یوزر دی د ایچ آر یوزر هم دی او د سیل یوزر هم دی هلته ورته ریډ پرمیشن دلته ورته رایټ پرمیشن دواړه پرمیشن به یو ځای کېږي که اوس زه راشم ازیل علي لږ چیک کړم پکار دی چې هغې ته فول پرمیشن میلاو شوي وي اوس کنسپټ کلیر شو پوه شو ورباندې دا ماته سیلز ته راشم کوټ که واپس موږ راشو ایډوانس ته پرمیشن ته افیکټیو پرمیشن ته کم یوزر دی Exactly. ودلتا وقورا اللي سماسة مكمل permission راغل right permission مدلتا ماتا راغل که زوز دلتا راشم پا مده باندی پا دی HR باندی سیشو edit کما او دلتا دا زلک permission deny کما ور باندی automatic هغبا التم deny ش کلی شلو سکیو انتیفیس که فیلحال زلک چکو مسو خبر نپاتی نی خو انتیفیس local security انتیفیس securities منگا هم دیزی پوریو next lecture که انشاءالله منگا پا domain باندی کار کاؤ कोरम कदे के एडिट एडिट किम से नस्टर एडवांस किम से पाती ने शुरू परमिशन बांधे चेंज परमिशन परमिशन मंगा चेंज काउ रिप्लेस बांधे इम्पोज शुरू एडिटिंग बांधे ऑनर बांधे इफेक्टिव परमिशन बांधे आई थिंक सब पक्की नहीं सिर्फ उन द पार काफी इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर के मंगा डिस्कशन काउ पो डोमेन बांधे